د پښتو ژبې نوموړی ټوکمار حیات خان عرف میراوس په 80 کال عمر کې په حق رسېدلی دی. میراوس په کال 1955 کې د چارسدي په تنګي سیمه کې پیدا شوی و. د میراوس خپل نوم حیات خان و، ولی د ټوکو ټکالو له وجې خلکو دته میراوس ویل. په دې هکله د میراوس خپل یو بیان هم موجود دی په کوم کې چې دوی ویلي چې د چارسدي یو زنانه د ټوکو ټکالو په بنیاد دته د میراوس نوم ورکړی و. میراوس د ټیپ کیسټو، سټیج، تیاتر او دغه شانتي د سی ډي کیسټو د لارې خپل ټوکي ټکالي خلکو ته کولي. وای چې په خپل پاپتو په صابون لامبي، چې په خپل پاپتو په صابون لامبي، خان ملک کړه کپړو په صابون لامبي او په خوا خلکو تولیه نه پیژندله، توبه خدای او د ډو په صابون لامبي. میراوس په کروڑونو پښتانه د خپل ټوکو ټکالو په وجه خندولي دي. همیشه د خلکو په خوله خندا راوستې ده. میراوس په خپل عمر کې 260 کیسټي ریکارډ کړي وي، په کم کې چې د پښتني سیمې سماجی، معاشرتي، مذهبي او دغه شانتي لاساني سبق ورکولو لپاره ټوکي ټکالي کړي وي. میراوس د خپل د کامیډي کار آغاز په 15 کاله عمر کې کړی و. چې زموږ په پروګرامونو کې دومره تجربه وشوه چې تمسو خاده له بوزي کنه دا خلک را اکثر میل لارې ته راوتی، دا میراوس دی او دا خیال محمد دی او دا ګلدار دی، سار چې راځو بیا څوک دام نه وي چې په مخه دی ښه والله چې بداس کې نه غیر روان دي. د یو ریپورت تر مخه حیات خان میراوس د پښتنو نمائندګي د یورپ او د امریکای په شمول د دنیا په 20 ملکونو کې کړې ده. میراوس د لطیفو او د ټوکو ټکالو یو کتاب هم لیکلی دی، ولی د سو مودې راسي حیات خان عرف میراوس د ګڼ شمېر ناروغو سره مخ و. د بده مرغه د حکومتي یا عوامي سطح باندې د میراوس د بیمارو خیال ونه ساتلی شو، نه خو حکومت دوی ته څه خاص فنډونه ورکړل، نه د دې علاج لپاره څه خاص کار وکړو. همدارنګه په کروڑونو مخونو خندا راوستونکي میراوس لپاره چا هم څه ونه کړل. میراوس ته د بده مرغه په حکومتي سطح هیڅ قسم ایوارډ ورنکړی شو. په کال 2025 کې د صدارتي ایوارډ لپاره خلکو د دې لپاره یو کمپین هم چلولی، خو د بده مرغه دغه کمپین هم دومره مضبوط نو چې دوی ته صدارتي یا سرکاري ستمغه یا ایوارډ ورکړی شوی وي. خو ولې د شوبیز یا د فلم انډسټري یا د کامیډین ګڼ شمېر داسې خلک دي چې څوک د دغه ایوارډونو حقدار نو، خو بیا هم هغوی ته ایوارډ ورکړی شوی دی، خو ولې میراوس نظر انداز کړی شوی دی. زیاتره لیکونکي او پوهان میراوس ته د پښتو ژبې عمر شریف هم وایي.